ستا قدمونو کې به سر کېږدم او وبجاړم خپلې پښتو له به عمري سزا ورکړمه د دې نه زیات خو ماله چل له سړیتوب نه راځي چې ستا کنځلو ته هم نوم ستا دادا ورکړمه ستا قدمونو کې به سر کېږدم او وبجاړم خپلې پښتو له به عمري سزا ورکړمه د دې نه زیات خو ماله چل له سړیتوب نه راځي چې ستا کنځلو ته هم نوم ستا دادا ورکړمه کمکلې زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي تېره روژه دې ویل راځم په دې کې هم رانغلې تیره روجه دی ویل راځم په دې کې هم رانغلې رامعلومیږي بله هم په انتظار وباسم ستا د ښایست د غرور غر که تر اسمانه دنګ شي زما پښتو دا ده چې زه پکې لار وباسم ستا د ښایست د غرور غر که تر اسمانه دنګ شي زما پښتو دا ده چې زه پکې لار وباسم بل ځای زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو به ستاسو د کمزورې حوصلې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي کمکلې زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کوم چې به ما سره د پنجو په سر تلل یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره چا شو کول او چا ګلونه به کرل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کوم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کوي هغه کوم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني هغه کوم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره په داسې دشتو تېرېدو د ژوندون په سفر د ډېرو ښو خلکو زړونه درزېدل په لاره په داسې دشتو تېرېدو د ژوندون په سفر د ډېرو ښو خلکو زړونه درزېدل په لاره ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما ته توجه شئ ښه راویښ شه راویښ په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو به خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو به خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی هغو ته ووایې ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی ستا د ټوپک په رسا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی هغو ته ووایې چې خپلې روجې بیا ونیسي هغو ته ووایې چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایې چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر و زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر و زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی دا څه مزه ده چې په خلاص ولې مزه هغه ده چې ما مینت کړې او تا راته انکار کړی دی لاس دلې لاس پړه کوې دلې لاس پړه کوې
شعر دومره د زړه نه ورې ښه وجد د باندې راشي وجد دا تاسو ته ډالۍ ټولو ته زه دې سل وارې له سره ژوند شروع کړم زه دې سل وارې له سره ژوند شروع کړم بیا دې سل وارې په تا باندې قربان شم ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم یا په ما باندې تاوان شو ښه سمه یا به زه بیخي په تا باندې تاوان شم یا په ما باندې تاوان شو ښه سمه یا به زه بیخي په تا باندې تاوان شم انقلاب خو د زندانه پیدا کیږي تاسو به اورېدلي ډېرو خلکو وایي انقلاب خو د نه انقلاب خو د زندانه پیدا کیږي چې بندي تورو تیارو کې د زندان شم نه دا دروغ دی انقلاب به هله راشي چې کفن په سر شم لکړم روان شم وایي د تور او سپین له قید و بند ازادي پکار ده د تور او سپین له قید و بند ازادي پکار ده د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري پکار ده مونږ د اوږدو اوږدو قصو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره ښه درنه او سرسري پکار ده دا انسان شکله ځناور چې پکې ژوند تېروي دا انسان شکله ځناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمري پکار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري پکار ده ډېره مننه یار دا انسان شکله ځناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمري پکار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه هیڅ نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري پکار ده چې په یو داو پکې زلمي هزار زړونه ګټې د محبت په میدان داسې جواري پکار ده وایي ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی زه ورسره عادت یم ورور ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی دا څه مزه ده چې په خلا شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خلا شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی لاس دلې لاس پړه کوې دلې لاس پړه کوې شعر دومره د زړه نه ورې ښه وجد د باندې راشي وجد دغه په دوو شعرو باندې به اجازت والمه زمان یازبینې دا آخري غزل دی زمان یازبینې ملګرو کښېنئ ما واورئ ښه زمان یازبینې د دوران جبر ځپلی یمه لږ سنجیده شئ ښه زمان یازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه یوازې تا مې د زړه کوره پوټه کړې نه دی د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه یوازې تا مې د زړه کوره پوټه کړې نه دی د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه ته راته وایې تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه خو په ښاغلو کې ښاغلی یمه بخونه سپین لکه سپوږمۍ زړونه یې تور ته بخي دا زه په کمو کمو خلکو اړېدلی یمه ډېره زیاته